په دغه هوټل کې ډوډۍ وخوره. دا د تیارې نه دي افغانان دي نو تاسو تیاره ده دی او زر دي ښه پارک ده لري کې پر یو داسې یو رش لاره رالو چې ورخیږي دا د لوړ تیارې ته. فاینلی ده ډیر انتظار وروسته. السلام علیکم ګران دوستانو، هیله مند یم چې ټول به جوړ او روغ یاست. نو رالو د غرمې د ډوډۍ ټیم نو هم غوښتله چې یو ځای ډوډۍ وخورو، نو هغه پر داسې یو ځای پیښ چې په تیاره کې یو هوټل جوړ کړی ده په د کابل کې. نو دلته به راسو غرمې ډوډۍ به وخورو وبه ګورو چې څه پیدا کېږي. نو ابلاګ درته جوړوو افلاک سره تعقیب کړو. غواړو نن چې په د هوټل کې ډوډۍ وخورو. دا د تیارې ورځو ده نو نه د خیره دا تیاره ده ای چې اس تیاره ای چې اس کونه کامیار اس کونه اینجا وردی نه کونه نه خاص کار نه ماشین نیست د داخل خو دا تیاره ده دای او وزر دی ښه دا تیاره وزر ده دی خواته بیا پارک ده کورو ته وګوری دی وای وای تیاره سمه ده خو صرف ماشین نسته په کښې کې. نو موږ هم د کوم پرواز کې ونه کوي ډوډۍ خو به په کښې وخورو. نو د دې خوا سره د کابل یو ښکلې منظره معلومېږي، ښایسته کورونه ها. نو د زنګو کې هم بیا که چیرې وخت و ور وبخېږو، سړی بیرهیي ډېر ورخیږي دا د لوړ تیارې ته. دا دا د تیاره دلته به کښېنو سر کې کښېنې اوانو ګورې که په پای کښې به کښېنو. بس موږ هم د ډوډۍ اډر ورکړی یو کابلي پلو او یو دغه کباب. نو بس ځینې اډر ته انتظار یو. دا دې په تیاره کښې ګوره ناست یو ډوډۍ ته. نو دا یو تجربه ده زموږ دپاره هم او ستاسو دپاره هم. او که د دې ځایه دلتې داسې پچان مچان شانې یې ډېر دي، ما ناکي ناکي شان به ور ونو داسې نه وي چې باواز یې. نو دا د فاینلي ده ډېر انتظار وروسته ډوډۍ راورسېده، یو کباب او کابلي. اوس بیا وګورو کباب باوره پلا ټیسټ کړم. لاس مې چپه دی ښه دی، بد نه دی، ماشاءالله ښه خوندور. بیا انشاءالله موږ د ډوډۍ موډۍ به وخورو بیا به وروسته خبرې کوو. بس دا دی د تیارې هوټل په کابل پارک شهر کې. دا دی دغه تیاره ده، زه به داسې پر کښې ولاړ شم. دا ټوله بس او بغل ته میزونه او مخامخ دا ځای چې ده ده کلف دی امین ځای. نو موږ غوښتل چې هلته هم ورسو ډوډۍ موډۍ په کښې وخوړله، یو ګړۍ کښېنستو نور غواړو چې ولاړ سو. نو دا مو بس تاسو دپاره غوښتل چې یوه نوې تجربه وکړو په افغانستان کې د تیارې. دلته دا تیاره کښېنولې ده او رسټورانټ یې په کښې جوړ کړی ده، ښه نوې تجربه ده. نو ځو له خیره سره لاندې شوه کېږو. کشنیانو د بازیو شان دی. دا بیا په دوبی ښه خوند کوي دا ځای. دلته داسې کیکان هم لري. موږ هم په دا مزګري کې پر یو داسې یو رش لاره رالو چې
زوم یو ساعت په مدلی دا ډیر راش کاش زایده او په خانه زایده په کابل کې ګوره دا نه دی افغانان دی نو تاسو ته بم در معلومیږ نه دی وچ میوی دی د کابل بچو لاړو د پارک شهر مو مولیدې د کابل هغه ساحه مو مولیدله او په هغه تیاره چې په هغه کې مو ډوډۍ مو خوړله رستورانت چې نو فکر نه کوم چې په افغانستان کې دی بل ځای نو خدای دې وکړي چې تاسو خوښ شوی او خوند مور باندې اخیستی نو دا اوس موږ د نن ورځې یو ولاګ تر بیا د خدای په امان ښه وخت بای بای.